د قران ژباړه. لایق د سنا خالق د دنیا د قران مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا دمنار اسلامي راديو قدر من أوردنكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا الله نه امید ده چې صحتمند به استه او زمون ټول خبرونه به اوري. درنو اوریدونکو دا د قران کریم د ترجمې خبرونه ده چې په نننی درس کې د سورې نساء چې څلورم سورت ته په ترتیب مصحفي کې شلم آیات شروع کیږي. د آیات کریمه مناسبت د ماقبل سره ده چې د مخ کې نه د کورنۍ د نظم په باره کې قوانین او احکام را روان دي. مخکې ویل چې تاسو د دوی سره په ژوند کې ښه گزاره کوئ د خپلو بیبیانو سره زنانو سره او دوی متنګوئ. که تاسو یو عمل بدم ګڼئ الله به درته پکې خیر واچوي. اوس دلته وایي که چېرته گزاره ونه شي او تاسو اراده وکړئ چې یوه طلاقه کوي او په ځای بله وکئ خو که تاسو ډیر مهر ورکړئ د هغې د مهر نه اسم مه اخلئ او بیا به محرمات د نکاح هغه بیان کړي. و ان اردتم استبدال زوج مکان زوج او که چېرته اراده وکړه تاسو د بدلولو د یوې ښځې په ځای د بلې یوه طلاقوئ او په ځای بله کوئ واتیتم احداهن قنطارا ورکڑی تاسو وید دویتا ډیر مال فلا تاخذو منه شیئا پس ماخ لی تاسو داغه نه هیڅ شی. په مهر کې د ډیر مال ورکړی دی خو اوس د طلاقولو اراده ولو وکړله ځکه بله دې خوښه شوې ده او بله کې نو د دې مهر نه به بیرته د دې ښځې نه څه شی اخلی نه. اتا خذونه بهتانا و اثما مبینا ای اخلی تاسو دیلرا پا بهتان او پا گناه کارا. ولی تو چی دیدینا مهر بیت اخلی و غواری او طلاقی و بی مهرم تی غواری نو دی پسی با چتی پا چتی خبری تاری نو دا بهتان شو چیر دا دسی و کوری نکو و پی نپیدل اللہ و بد اخلاقی کو اللہ نو دا بهتان به ورپسې تړي او دارنګې دا ګناه د ښکاره ښکاره د ګناه په وجه باندې تاسو ځان ته ګناه جوړوئ او بهتان. وکیف تاخذونه وقد افضى بعضكم الى بعض او څرنګه اخلی تاسو دې لرا او په تاخیر سره نږدېوالی کلی دی بعض ستاسو بعضې ته کله چې عقد وشو او د عقد نه وروسته نزدېکت وشو نو بس په دغه نزدېکت سره ستا ټول مهر لاړ ختم شو. واخذنا منکم میثاقا غلیظا واخستې ده دې زنانو د تاسو نه وعده مضبوطه په هغه ایجاب و قبول سره مضبوطه وعده شوې ده. ولا تنکحوا ما نکح آباؤکم او اوس محرمات د نکاح او تاسو مه په نکاح کوئ هغه چې نکاح کړي د پلارانو ستاسو من النساء د ښځو نه دا میره مور په تا باندې چې دی د هغې نکاح حرامه ده. پلار چې فقط عقد د نکاح وکړه نو بس په تا حرامه شوه. بعضې ډېر بې وقوفان شته موږ اورېدلی دي چې پلار یې عقد د نکاح کړی بیا پلار یې مړ شوی او هغې واده کړی نه ایسته زوی ځان ته را په نکاح کې دا ډېر حرام کار دی.
الا ما قد سلف مگر ما چې مخکې تیر شوی دی د نحې نه مخکې. انه کان فاحشه یقینا دی دا کار فاحشه بې حیايي کار دی د پلار نکاح دی دا منکوحه دی دا وغت کې ومقتن او سبب د غوسې د الله الله پې سب غوسه کېږي وساء سبیلا او ډېره بده لار ده. حرمت علیکم امهاتکم دارنګ حرام کړی شوي دي په تاسو باندې نکاح کول د میندو ستاسو خپله مور مخکې مهره ذکر شوه وبناتکم او لورګان ستاسو واخواتکم او خویندې ستاسو وعماتکم او د پلار خویندې وخالاتکم او د مور خویندې د دې نکاح په تاسو حرام ده. وبنات الاخ او لورګانې د ورور وریرې وبنات الاخت او لورګانې د خور خورزې وامهاتکم اللاتی ارضانکم او میندې ستاسو هغه چې پی درکړلې تاسو ته رضی مورګانې واخواتکم من الرضاع او خویندې ستاسو د رضاعت نه چې تا د هغې مور تېرودلې یا هغې ستا د مور تېرودلې که هغې ستا د مور تې اورده نو دا ستا خور شوه په تا یې نکاح حرامه شوه. خو د دې خویندې که د دې نه مشران او کشران یې نو هغه تا له نکاح جایز ده او کله چې تا د هغې د مور تې اورده نو بیا په تا باندې د دغې رضی مور چې څومره لورګانې دي که د تا نه مشران دي کشران دي ټول ستا خویندې شوې او په تا یې نکاح حرامه شوه. و امهات نسائکم او میندې د ښځو ستاسو خواښانې و ربایبکم اللاتی فی حجورکم او هغه پرکټېنې ستاسو هغه چې په پالنه ستاسو کې دي من نسائکم د ښځو ستاسو نه اللاتی هغه ښځې دخلتم بهن چې تاسو نزدېکت کړی دی د هغوی سره. نو که تای د مور سره نزدېکت کړی او بې طلاقه کې نو لورې تا ته جایز کېږي نه او که اسې مور دې وله وکړه او بیا جوړجاړی رانغی هغه دې طلاقه کړه خو لورې وه نو لورې شي کولی. لاکن که د لور سره نکاح وکې عقد وکې نو په دې عقد سره دخول وي که نه وي مور یې ابدي حرامه شوه. فإن لم تکونو دخلتم بهن که چیرته نست تاسو چې دخولم کړی د هغې سره فلا جناح علیکم بیا نشته ګناه په تاسو باندې چې د هغې لورګانې وکړي. وحلائل ابنائکم الذین من اصلابکم او ښځې د زامنو ستاسو هغه زامن چې ستاسو د شاګانو نه دي اسې متبنا نه چې تا ورته زوی ویلی دي او په زوی ولی دي نیولی دی وان تجمعوا بين الاختين او حرام ده په تاسو باندې نکاح دا چې جمع کوي په ما بین د دوه خویندو کې دوه خویندې په یوه نکاح نشي جمع کولی که یوه طلاقه کې او یا یوه مړه شي نو بیا وروسته بله خورې کولی شي. دا ولې چې دوه خویندې په یو نکاح کې راشي نو د دوی به بیا بنی شي او بیا به منځ کې چې دی هغه د بنتوب اگر حسد او کینه اگر خام خارازی نو دو دوی اگر سل رحمه خپل ما بین که اگر با قطشی الا ما قد سلف مگر ما اگر چه مخ که تیر شوی دی او کل چه نه حرالا نو بخو بپریدی ان الله کان غفور الرحیم یقینا دی الله بخون که مربان والمحسنات من النساء او حرام ده پتاسو بانده نکاح دا آغا مړو خو خوزو محسنات میړه دار خزی نو آغا سوک نشی پا نکاح کوله چه میړه شتا الا ما ملکت ایمانو کم مگر مغا چه مالکان شوی دی خلاصو نستاسو جهاد کی پا غنیمت بانده وینزی تاسو لپلاس درالی که دا آغای مړو نمشتا دا آغای نکاح ماتا دا او تا تا جایز دا پا غیر دا نکاح نا چه تی مالکی کتاب الله علیکم دا مقرر ده د الله د طرف نه پتاسو و احل لکم ما وراء ذلکم او حلال کړی شوی دی ستاسو لپاره ما سوا د دغې نه تاسو ته ویم ان تبتغوا باموالکم
چې تاسو طلب وکئ داغه په مالونو خپل سره. مطلب دا چې مال په نکاح کې یعنی دا لازم دی یعنی مہر ورکول. محسنین غیر مسافحین چې اراده کون کې بیستې د احسان او نه به اراده کون کې استې د زنا. احسان یې نه ده نکاح کولو د واده اراده به می په دغه مال سره، نه دا چې هسې روپۍ در کوم ته ما سره څو شپې وکا. نه نه، طلب به کوئ په خپلو مالونو خو په اراده د نکاح، نه په اراده د زنا سره. فما استمتعتم به منهن، پس هغه چې نه په واخلئ تاسو په هغې سره د دې بیبیانو نه. فاتوهن اجورهن، فاتوهن نو پس ورکئ دوی ته مهرونه د دوی فریضه مقرر کړی شوي. څونه مهر چې مقرر شوی دی نو هغه به وله ورکړي. ولا جناح علیکم فیما تراضیتم به من بعد الفریضه، او نشته ګناه په تاسو باندې په هغه څه کې چې تاسو راضي شوئ یو بل ته په هغې سره پس د مقرر تی نه. فرضاً 50,000 روپۍ مهر ایښی دی، ښځه راضي شوه او د لس دې ورته پاتې، پس د مقرر تی نه یې 10,000 پرېښودې، 40 واخیستې، په دې کې هېڅ ګناه نشته. او یا 50,000 ایښی دی خو سړی راضي شو خوشحاله و د 50,000 په ځای 60 ورکړي او یا یې ورکړي، هېڅ ګناه نشته دې کې. ان الله کان علیما حکیما، یقینا الله دی د پوهه ذات او د حکمت والا. دا ټول احکام الله تعالی د خپل علم مناسب وضع کړي دي، او په دې کې د الله حکمت دی. ومن لم یستطع منکم طولا، او هغه څوک چې طاقت نه لري د تاسو نه د غنا، این که حل محسنات المؤمنات، چې په نکاح کې اصل مؤمن ښځې ولې د هغې مهر زیات وي او بیا وروسته د هغې مهنت هم زیات وي. نو په مما ملکت ایمانکم، نو پس په نکاح دې کې د هغې نه چې مالکان دي خلاصونه ستاسو، من فتیاتکم المؤمنات، دا غوین زستا سونه چې مؤمنی دي. والله اعلم بإيمانكم، الله خو پوی دی په ایمانو نستا سو، بعضكم من بعض، بعض استا سو د بعض نه دي، ان دین اترک ما کوي. فانكحوهن باذن اهلهن، پس په نکاح کوي دوی لرا په اجازه د اهل دا غوي، دا غي د بادار او د سید په اجازه. واتوهن اجورهن بالمعروف، او ورکی دوی تا مهرونه د دوی په خطر خساره. محسنات په داسې حال کې چې وی دوی پاک دامنې، غیر مسافحات نه یې بدلمنې، ولا متخذات اخدان، او نه یې نوونکې دوی یارانې لرا پټې دوستانې لرا. فیضا احسننا، په څه وخت کې چې دا مړوخه شي دا وینځي. فین اتینا بفاحشتن، کچیت دوی رات گوکم په بحیی سرا فزنا، فعلیهن نصف ما علی المحسنات من العذاب، پس لازم ده په دوی باندې نیم آغا چه پاسیلو باندې ده ده عذاب نا. اصیل باندې سل دوری دی نو په دی باندې 50 دی، زکر ده اصیل پا بارا که ده زنا دیر لوی عیب او شرم ده نسبت وینزی تا. ذالک لمن خشی لعنت منکم، ذالک و دا جواز د نکاح د هندو سره، جایز دی د پاره د هغه چا چې هغه یریږي د مشقت نه، منکم د تاسو نه چې مشقت کې به واقع شي، زنا کې به واقع شي. وان تصبرو، او دا چې تاسو صبر وکئ د نکاح کولو د هندو نه، خیر لکم، دا غوره ده ستاسو لپاره. ځکه د هندې سره چې نکاح وکې نو ستا دا بچی چې دی دا غلامان ګرځي د بل چا، هغه به بیا د مال په شانته خرڅوي را خرڅوي، نو ولې خپل بچی غلامان کوي؟ نو هندې مه په نکاح کوئ. والله غفور الرحیم، الله دی بخونکی او مهربان. یرید الله لیبین لکم، اراده لري الله چې وضاحت وکړي تاسو ته د احکامو. ويهديكم سنن الذين من قبلكم،
او وخی تاسو تا طریقې دا کسانو چې د تاسو مخ کې تیر شوی دی د انبیاو دا غوی لار او دا غوی مسلک درته دروخی ویتوب علیکم او رجوع رحمتو کی پتاسو ستاسو توبه قبول کی والله علیم حکیم الله دې پوی ذات او د حکمت والا والله يريد ان يتوب عليكم الله اراده لري چې رجوع رحمتو کی پتاسو ويريد الذين يتبعون الشهوات ان تميلوا ميلا عظيما او اراده لري هغه کسان چې تابعداري کوي د شهواتو چې تاسو ميلان وکي ميلان لوی د حقنا د حقنا ډېر لري واوړي يريد الله ان يخفف عنكم اراده لري الله چې تخفیف وکړي د تاسو نه وخلق الانسان ضعيفا او پیدا کړی شوی د انسان کمزورې یا ایها الذین آمنوا ایمان والاو لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل مخری تاسو مالونه ستاسو خپل مابین کې په باطله طریقه الا ان تکون تجارتا عن تراض منکم مگرم کې چې توی تجارت او پر زامنته سره د تاسو نه نو به په تجارت په طریقې خوړلې شي ولا تقتلوا انفسكم او مقتلوا خپل ځانونه او خپل هم جنس ان الله كان بكم رحيما يقينا دي الله فتا سبحان دي مهربان ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما او ارغا چا چې وکړه کار دغه منهیات ته اشاره ده په ظلم صفه تجاوز او په ظلم سره نظر ده چې داخل به کومنګ اغل را ورته وکان ذالک علی الله یسیر او دې دا کار په الله باندې آسان ان تجتنبوا کبائر ما تنهون عنه کچیتا بچ کئ تاسو خپل ځانونه د غټو هغه ګناهونو نه چې تاسو منې کړی شوې سي دا غینه د غټو ګناهونو نه تاسو ځانونه بچ کئ نو کافر عنکم سیئاتکم نو من به محو کد تاسو نه واړو ګناهونه ستاسو وندخلکم مدخلا کریما او داخل بکم تاسو لرا اغزه د داخل دل عزت منتا چې جنت ته ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض او تاسو آداب خي او تاسو تمنا مکوي دا تمنا په طریقې د ارمان سره او حرس نو تاسو ارمان مکوي دا غي چې بهتري ورکړل الله پاغه سره باز استاوست په بازو باندې دا بهتري د علم وي او کده جاه وي کده منصب وي او که صحت مندی وی که دا مالداری وی نو دا دی ارمان مکوی پا طریقی دا حرس سرا او دارنگی زیادت دا ترکی او دا میراث دا نارینا پا خوزو باندی چیر دا ناریناو دو برخی دی چی زمانگم دا غسی اغی سرا مساوی وی دا ارمان او دا حرس مکوی دا بهتری او فضیلت خو الله ورکړی دی بازو ستاسو ته په بازو باندې نو دغه تمنا په طریقې د ارمان سره مکوئ چې ستاسو په دې سره افسوس زاپه کیږي غم او خفګان زاپه کیږي او هیڅ په لاس نه درځي په حرس سره څه شی کیږي لرجال نصیب مما اکتسبو د سړو د پاره برخه ده د هغې عمل نه چې دوی کړی دی وللنساء نصيب مما اكتسبنا او دخذ خپل برخه ده د عملنا واسال الله من فضله او غواړی الله نه د فضل داغنا د الله نه چې دې غوښتنه کوي د الله د فضل او تمنا مکوي حرص مکوي چیرې زمون دم دا شوي اول را باندې د نارینه میراث اضافه کو ان الله كان بكل شيء عليما يقينا ده الله فارس باندې پویا ولكل جعلنا مواليا مما ترك الوالدان او ده فار ده هر چا دا کلو چې ده اکثر مضاف راځي او کله چې ده مضاف نه قطع شي نو به په عوض کې تنوین راځي
نو دغه مضافونه له بدل ته به مناسب ته په خپل پټ را وباسي ولکل میتن او د فار د هر یو میت مونږه ګرځولې دي وارثان موالی وارثان دا نه چې پریخي دي مور او پلار او خپل خپلوانو والذین عقدت ایمانکم او کسان چې تړلې دي قسمونه استاسو چې تړلې دي قسمونه استاسو د دین خو مراد د اهل علم په دې کې ډېر توجیهات دي خو یو توجیه دادا چې د دین مراد هغه عقد مؤخات دی چې په مدینه کې نبی علیہ السلام د انصار او مهاجرینو په مابین کې وکړ او دوی به بیا په دغه مؤخات باندې میراث وړ وروسته بیا دا منسوخ شو په اولو الارحام بعضکم اولا ببعض په کتاب الله د آیات باندې او بعض ویل چې د دین مراد دا و چې عقد حل په توویل سړی به د بل سره قسم وخوړ چې زما اینا ستا اینا دا تبا زما دیت ورکه زبا ستا ورکم او ستا جنگ زما ده و زما جنگ ستا ده او ستا میرا زما ده و زما میرا ستا ده پا دیس را با بیدیش پا گم برخورا دا هم چه ده منسوخ شوه ده نو پا دقی دو اعتبارون سره دا آیات منسوخ ده او پا یو اعتبار سره چه یو بل سره عقد مواخات او دا نصرت کردی چې پتا تکلیف راته زبستان نصرت کوم او که په ما راته ته به زما مدد کې نو به ایواز دغه نصرت او مدد شه دي په دغه اعتبار سره به د آیات منسوخ نه دي او اوسم شته چې چا سره دغه شله وزوک نو به هغه ته هغه خپل برخور کا د نصرت او د مدد به معنی ما کوا فاتوهم نصیبهم نو پس ورکې دوی ته برخه دوی د نصرت او د امداد ان الله کان علی کل شیء شهیدا یقینا دی الله پارس باندې گوا الرجال قوامون علی النساء سړی چې دی دا حاکمان دی په خوځو باندې سړی په خوځو باندې حاکمان دی بما فضل الله بعضهم علی بعض پس او دا چې بهتری ورکړل الله بعضه دوی ته په بعضو باندې نو الله تعالی فضیلت ورکړی دی نارینه او ته په خوځو باندې دا په ډیرو سیزونو منو هغه سیزونه د فضیلت ذکر کړی نه دی ولی ار عقل مندې پیژنې الله فضیلت ورکړی دی نارینه ته چې اکثر علی العموم عقل د نارینه دا زید ته په خوځو باندې علم د نارینه زید ته په خزه باندې قوت د نارینه زیات ته په خزه باندې او دارنګ شاخ شاخ او شخ کارونه نارینه کولی شي نسبت خزه ته خزه نشي کولی دارنګ امامت کبرا د ملک رئیس دولت دا به نارینه خزه چې د رئیس دولت نشي مقرریدلې صدارت نشي کولی امامت چې د اغا خزه نشي کولی نارینه به کوي دارنګ موازن خزه نشي مقرریدلی سړی به موازن مقرر کیږي او دارنګ د دې آیات کریمه نه تفسیر قاسمی وای چې خزه قاضی هم نشي مقرر کیدلی ځکه رجال قوامون علی النساء حاکمان به سړی په خزو باندې نو دغه حاکمیت د قضا هم چې دی خزه نشي کولی نو ډیر زیات فضیلتونه دي چې الله نارینه ته ور کړی دی او په خوځو باندې دی افضل کړی دی حدیث شریف کې راځي چې وخت په پارسیانو کې چې دی خزه بچې شو نبی اسلام ته چې خبر راورسید نو وی ویل چې لن یفلح قوم ولو امرهم امرات هرگز به قوم کامیاب نشي چې هغه د ولایت امور خزه ته وسپاري نو هغه کامیابی نشي مندلې دغه تبا او برباد قوم دی نو نن وخت کې چې کافران آغا دغه خوځو ته ریاستونه ورکوي نو دا تبا قوم دی په اسلام کې دغه مشری د نارینه ده چې الله طاقت ورکړی دی و بما انفقوا من اموالهم او په سبب داغه چې خرچه کوي دوی د مالونو خپلونه د خوځو خرچه نفقه او جامه او کسواتو دا الله تعالی په زوج باندې خیده د زوجه او زوجه په هیڅ مکلفه نه ده نه په خپل نفقه او جامه
او نه د اولاد دا ټول الله تعالی په نارینه یې خېده نو نارینه په ساو د دغه چې الله دغه فضیلت ورکړې ده نو دا حاکم ده په خوځو باندې نو په کور کې حاکم او امیر با دا نارینه وي خځه با د کور مشری نه کوي بلکې سړی به کوي نو دا الله تعالی دغه فضیلت ورکړې ده بعض خلک اوس وخت کې چې کومه دعوه کوي او وای چې دا ولی سړی چې دی حاکم دی په خځه باندې او دا فضیلت ته په چې په خځه ورکړې دی او باید خځه هم چې دی هغه راوځي خپله نفقه وګټي او د نارینه سره اختلاط وکړي نه د دوی سره په کسب و کار کې شریک شي دغه واضح کوي او دې لپاره مثالونه ورکوي نو تاسو دې ته له خو غوږ شئ چې زه دا مسله لږ روښانه کړم هغه دا د دوی وای چې په یو کلی کې یو خاریه کې آبادی شوې ده پرځن زر دوکانه جوړ شي دي او درې زره کورونه جوړ شي دي خو د دې ټول بنان او عاملین دا نارینه دي نو دوی چې مطلب دا دی په 50 کالو کې درې زره کورونه جوړ کړل او دا رنګ چې مزک آباد کړ چې دا وکړه نو د دې کلی نفوس د نارینه او چې د اغا لزره کسان دي خو کچیرته دا اړیو سره خزه هم لري او څوک دوه لري نو کچیته خزم د دوی سره کار وو کی نو د دې عدد به زیات شي شل دره بشي نو دا چې د 3000 یا 5000 کورونه کال کې جوړی نو دا به یو په دوه شي نو دا ترقی به ډیره زیات شي چې خزه هم کار تراوزی نو مطلب دا ده چې ترقی به نور زیات شي آبادی به زیات شي او دا رنګ ټول وسایل به یو په دوه شي ولې خدم کار کوي نرم کوي نو بس ترقی به ډیر زیات راشي دو دوی مطلب دا ده په دفترونو کې کار نارینه کوي نو دا لیک دي چې خدم وسر راوځي نو بس اینه کسان به ګان شي کارونه به زر مخه تلار شي د دې جواب واوري ورونو دغه کارونه هم کول غواړي خو په کور کې چې وسړې کور لري اغه چې دې بچی لري نو دغه بچی هم ساتنه او حفاظت ته ضرورت لري دغه تربیه ته ضرورت لري کور ساتنه او څوکیدار ته ضرورت لري به کور اشپز ته ضرورت لري چې دوی د پاره پخله او دا وکي نو کچیرته خزه وځي کار ته نو د دې کور د حفاظت د پاره د وړو د ساتنه د پاره او څوکیداري د پاره به سړی ته ضرورت ته چې وسړې دوی ونی شي د کور د پاره داغه څوکیداري وکي د ماشومان حفاظت وکي چې ځای نشي دارنګه دا خځه وسړې وتلې دي چې کول راشي نو د وته شپږی کړي ډوډۍ وته پخ کړي نو بس دې بچو کې د خځه د وته په وجه باندې بده سړې په کور کې رایسار کې د دې کارونو د پاره ولی کدا کار نه کوي خو به چی ځای کوي نو ګوري کله ته خځه وته کار د پاره خو بل سړې د کار نه رایسار شه په دې کار باندې بوخشو نو ما راشه شو کوم شي چې ته تختې دي چې دا افراد یو په دوه شي نو یو په دوه خونه شي ځکه یو خزه چې وته د کور نه په ځای بل سړی راغی چې دا کار وکي حال دا ده چې خزه چې وته دا هغه بار دونه کار نشي کولای څومره کار چې نارینه کولای شي نو خزه دا چې پردې نارینه کوټه راولي ستا بچی ساتي ستا کور ساتي تا له ډوډۍ پخای د دې په ځای دا د لاړ شي بهر دې غټ غټ کارونه وکي آبادی دې وکي بنا کې دې کار وکي تعمیراتي کارونه دې وکي او د دې کور خزه هغه دې پاتې شي چې خپل بچو لته ورکي خپل بچي خطر به کې او خپل کور کې ډوډۍ پخا کې او د کور کار وکي او د کور څوکیداری وکي په وطن سره فسادونه هم راځي ځکه بچي به تربیه پاتې کیږي او خزه لاړه د پلندین نارینه سره اختلاط راغې به سات راشو او دا غیر قسمه قسم فسادونه هم پیدا کیږي نو کوم نظام چې الله ټاکلې ده چې خزه به په کور کې کار کوي نارینه به بار کار کوي دا د اصلاح د روشو د هدایت قانون دی او په دې کې ډیر زیات مصلحتونه او حکمتونه دي چې د فساد نه کورنۍ بند شي او کله چې د کور نه وباسي اول ته اختلاط لږی او کور له بل سره راضی نو دې کې ډیر زیات فسادونه دي نو دا د کوپر دام دي او د کوپر جالون او دعوت ته
چې فحشا طرف ته بے حیائی طرف ته او د معاشره د خرابوالی طرف ته دوی چې د دعوت ورکوي معاشره خرابوي کورنۍ خرابوي کلی او منطقه خرابوي نو فساد طرف ته وي دوی کې عقل نشته دا خو انساني عقل لی او خپل یو خواهش دی چې باید داسې وشي او کوم چې الله کړی د الهي نظام آغا د الله تعالی د علم مطابق او د حکمت مطابق آغا ډیر غوره دی او ډیر افضل دی مونږ او تاسو له پکار دي چې په همدې ایمان راوړو په دې کلک شو او د کافرانو په دغې غلطو دعوتونو باندې چې ښځو ته ازادي ورکړی شي او بار وځي او خدمت وکړي نو دلته بچي ضایع شو دلته کور خراب شو دلته څوکیداري خراب شوه دلته د خوراک سکاک نظام خراب شو د لبل سړی راولي نو هلته سړی د کاره ولي د که نه راولي نو دا نظام کوم چلول غواړي نو د دوی عقلونه مطلب دا دی چې د چارپایو نه بدتر دي چې دوی د کورنۍ نظام خوږ نظام خرابوي او تریخوالی ته وړاندې کوي فساد ته وړاندې کوي نو خویندې ورونه باید په دې باندې ته نوزي او الهي نظام کل کی او وایي چې دا بهتر نظام دی زمونږ د ژوند تیرونو لپاره د دې وجې نه وروسته اوس ترغیب ورکوي ښځو ته فالصالحات قانتات فالصالحه ښځې نیک عمله ښځې قانتات چې دا تابعداري وي د الله او د الله د رسول او د خپلو مړونو د خپلو مړونو تابعداري د دوی خدمتګاري د دوی اطاعت کوونکي امرونه د دوی مني حافظات للغیب حفاظت کوونکي د مال د میړه او د اولادونو د میړه او د خپل ځان په وخت د غیاب د میړه کې بما حفظ الله په سب داغه چې طلب کړی دی د حفاظت د دغې سیزونو د دوی نه الله او یا په سبب د هغې چې الله د دوی حفاظت کړی دی دوی دغه حفاظت کوي واللاتی تخافون نشوزهن او هغه زنانه چې تاسو یریږئ د نافرمانۍ د هغوی نه او د بد اخلاقۍ د هغوی نه هغې دپاره څلور طریقې دي او څلور یعنې پلک په پلک مراتب دي چې دغه باید مړونه توی کړي اول دا چې کومه خزه بد اخلاقی کوي او مړي سره د مړه نافرمانی کوي اول دا چې واعظ نصيحت دی او ته وکي فاعظوهن فسواعظ وكيدوهتا اول واعظ نصيحت دی دویمه مرتبه کې دا کارونه شه نو وهجروهن په المضاجع پرې دی دوی لره ترک کوي دوی لره په بسترو کې بزانت مرور کا وسره ما پریوزه یا په یو به سره کې وسره پریوزي خوشا و ترا واړه او یا بیخی دویم کټ کې پریوزي ډیر مره ورشي و دا دوا شوي درېم مرتبه کې په دې مونږ شو و درې بو هن او وې دوی لره خووال به دا سه نه چی اډو کې مات کې دا دا بوال بای فین اتعانکم کچه ته دوی اطاعت وکستا شتا فرمانبردار شوي فلا تبو علیهن سبیلا پس ملتوی پدوی بانده لار لار ده طلاقو ان الله کان علیا کبیرا یقینا ده الله وجت اولوی ذات کت پاغی امیر مشر وجت الله ده تانه دیر وجت ده او دیر لوی ذات ده گوره تا پاغی بانده کبرونه که ظلمونه که او دادره تیر شوی سلورم مرتبه وَإِنْ خِبْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا او کچه تا ویره دی تاسو د خلاف پا ما بین ده دی دوارو که بس ونو شو وال وال رال خلق و گاورنم خبر شو پل خلوانم خبر شو دا خلاف غرد شو پا والو سرا بیسه و که سلورم مرتبه پا بعثو حکم من اهلی پس مقرر که یو حکم دا حل ده میرنه و حکم من اهلی ها و یو حکم دا حل ده خزنه این یریدا اصلاحا که اراده لرله د دواړو د اصلاح یوفق الله بینهما نو جوړخ براولی الله په ما بین د ښځه او خاوند کې ان الله کان علیما خبیرا یقینا الله دې پویا ذات او خبردار درنو اوریدونکو نننۍ ترجمه هم دومره وا تر بل خپلونه مو په الله سپارم وصل الله علی النبی وآله وسلم سبحان الله سبحان الله سبحان
عاجز بندا والا ریم صدر کی جہاد مال عاجز بندا والا ریم صدر کی جہاد مال قران جنت غواړم لتا خالق د دنیا د ټول مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله سبحان الله